رحمان بابا فرمایي که د عشق شکرې تیرې تر ګلو کړي، نور لذت به لکه زهر هسې تو کړي. که دې وشي ملاقات لکه سرو قدو، د فاختې په څېر په کوکې په کوکو کړي. عاشقي په تیره توره تر په لاس کا، نور د صبر د سکون په ملک بهو کړي. په انصاف و عدالت به نوشیریان شي، هر عمل چې د خپل ځان په ترازو کړي. د سکندر په څېر جهان به دې روزي شي، که سرکوز په آینه د خپل ځان وکړي. تریخ لوګی به دې د قند په څېر نغړه شي، که صورت د عشق په اور کې تماکو کړي. و به نه ویني د ترکو برندې سترګې، مګر ځان په خپلو وینو کې سالو کړي. روغ به نه شي بې د یار له ښه دیدنه، که سل پنده سپېلنیو ځان ته لو کړي. د غفلت لیچن لیمه به دې بنا شي، که د یار د کوڅې خاورې دې سکو کړي. تا چې مخ د پري سترګې د آهو کړي، نه پوهېږم چې آهوی که جادو کړي. دعاګو چې د چا عمر یې څه خادي ده، ته په څه زما و مرګو ته ارزو کړي. په محراب د عاشقانو کاڼي اوري، ته چې چین د جبین غوټې په ابرو کړي. تا چې رنګ د ګلو واخیست زه پوهېږم، زرغونه به په چهره زما ګنګو کړي. ستا له ډېره ډېره جوړه معلومیږي، چې ما په خپلو اوښکو کې لاهو کړي. که یو ځله تورې زلفې کړې پریشانې، خاکستر به په چمن کې کشمالو کړي. درست جهان به په قاف د تر قافه ما تر شي، که یو ځلې شانه ګډه په قیسو کړي. ستا د زلفو مار خوړلی به روغ نه شي، که افسون د مسیحا ورباندې پو کړي. لاس پښې دې بې زبوره ښایسته دي، څه منت به د پایلو د باهو کړي. که سوزن د بڼو راوړي تار د زلفو، د رحمان د زړګي زخم به رفو کړي. که د عشق شکرې تیرې تر ګلو کړي، نور لذت به لکه زهر هسې تو کړي.